ټولو ملګرو ته سلامونه. نن نو د دانش لالا په ویاړ دا رنګین ماښامۍ په درونټه کې برابر شوی دی. د ښه مرغه چې ګڼ نور اهل ذوق ملګري هم را سره دي او یوه لنډه مشاعره یوه لنډه ناسته م جوړه کړې ده او په دې هیله چې تاسې به هم خوښ شي. دغه پروګرام د دانش لالا په ویاړ ځانګړی شوی دی او له ښه مرغه پرویز بیسودوال، ملیار نیزی ماما، عبدالرشید همت، دیدار عمرزی او یاد دې په خیر افتخار جانان هم را روان دی. لږ طولاني به راځي، هغه لږ اوږد دی. نو زه د صاحب شاه صابر په یو غزل دغه ماښامۍ پیلوم او بیا به نو دانش لالا هم شعرونه وایي، بیسودوال صاحب، عبدالرشید همت به بیا موږ ته ترنم کوي. که څنګه دیدار صاحب؟ نو څه ګلونه څه رنګونه څه نغمې کړم، څه ګلونه څه رنګونه څه نغمې کړم، ستا د ښار خبرې ستا په شان خوږې کړم او د تیارو د غرور سترګې به رڼې کړم، د تیارو د غرور سترګې به رڼې کړم، پرهارونه به په لارو کې ډیوې کړم او د جانان د خوبولو سترګو یاده لالا، د جانان د خوبولو سترګو یاده ته راځې که د زخمونو ډیوې مړې کړم او زه د هر محفل ستړی کور ته راشم لالا. اروا دې لکه چې بل ځای کې ده نه، ستا د شعر په دې کې دومره ښکلي شعر وې، زه د هر محفل ستړی کور ته راشم. دومره دې ویلی و که نه، اروا مې کم ځای ده، خو دې شعر وړی ومه که زه د هر محفل ستړی کور ته راشم، زه په هره تن کې ځان زرې زرې او څوک چې ما او تا یو ځای لیدلی نه شي. دا د همت صاحب ته ور ډالۍ، څوک چې ما او تا یو ځای لیدلی نه شي ورپسې به هغه ستا د خولې خیرې کړم، هغه سترګې دې یو څو ورځې زما شي بیسودوال صاحب، هغه سترګې دې یو څو ورځې زما شي چې د مینې په خوبونو یې مړې د سپرلي له خوا به دومره نصیب غواړم، د سپرلي له خوا به دومره نصیب غواړم چې د ګل شونډې په خپلو وینو سرې کړم، چې د ګل شونډې په خپلو وینو سرې کړم. مرحوم صاحب شاه صابر مې ولوسته او دا چې لالا را سره دی خو وخت سم له واره همده ته ورکوم او بیسودوال صاحب هم بیا څه وایي، شرافت جبارخیل صاحب شته دی هغه به هم څه وایي، خو زه وار له واره لالا ته وخت ورکوم چې داستانه رانه تېره نه شي او د ویډیو حافظې ته وسپارلی شي. لالا دا دلته کې کېږي The Bluetooth device is ready to pair. پس شي بله کم ډیوه ماښام دی، پس شي پس شي بله کم ډیوه ماښام دی، چغه د کوره راخته ماښام دی، پس شي بله کم ډیوه ماښام دی، چغه د کوره راخته ماښام دی او سر یې سرتور کړه او خیرې یې وکړې، سر یې سرتور کړو، سر یې سرتور کړه او خیرې یې وکړې، چا ورته نه ویل چې ما ماښام دی، سر یې سرتور کړه او خیرې یې وکړې، چا ورته نه ویل چې ما ماښام دی او هسې دا خوشې لارې څه له سارې، هسې دا خوشې لارې څه له سارې، هغه به نه راځي راځه ماښام دی او دانشه دغه جنت نن څه دي، دانشه دغه جنت نن څه دي، زه یم هغه دی او هغه ماښام دی. دانشه او دا بلکل تا ته ډالۍ چې دانشه دغه جنت نن څه دي، زه یم هغه دی او هغه ماښام دی. ګلستانه دا څو شعرونه یقینا تاسو ټول ته ډالۍ. خوشحاله یم ډېر زیات، زه چې کله هم راوښتی یم په تورخم باندې نو تاسو دغه سره د مالیار نیازي او رشید او ټولو ملګرو دیدار ستا هم ډېر زیاته مننه، ډېر زیات مو ونازولم، ډېر زیات مو وقدرولم، لمحه لمحه دقه دقه مو راته مشاعره را جوړه کړه او تقریبا په کوم ځای چې ودرېدلی یم د افغانستان په هره خاوره په هر یو قدم قدم باندې تاسو ما تصویرونه ویستو، زما سمه تصویرونه ویستو، ډېر مو ونازولم، ډېره پرتکلفه دعوتونه مو راته وکړو، نو ډېر زیاته مننه او الله دې وکړي زموږ د مینې او د وینې دا سفر او دا ښکلي ښکلي بنډارونه چې هم لر کېږي او هم بر کېږي، نو ډېر زیاته مننه. یو څو شعرونه ویم چې سوز مې کړې او ساز مې کړې، سوز مې کړې او ساز مې کړې، نغمه مې کړې خوره مې کړې، سوز مې کړې او ساز مې کړې، نغمه مې کړې خوره مې کړې، درد مې کړې آواز مې کړې، ټپه مې کړې خوره مې کړې،
سوز مې کړې او ساز مې کړې نغمه مې کړې خوره مې کړې درد مې کړې آواز مې کړې ټپه مې کړې خوره مې کړې ته مې کړې اوبه مې کړې شراب مې کړه او رباب مې کړه ته مې کړې اوبه مې کړې شراب ته مې کړې اوبه مې کړې شراب مې کړه او رباب مې کړه نغمه مې کړې نشه مې کړې نشه مې کړې واه تکرار احسن واه من په دې ځای ته مې کړې اوبه مې کړې شراب مې کړه او رباب مې کړه نغمه مې کړې نشه مې کړې نشه مې کړې خوره مې کړې او ژوند مې کړې جانان مې کړې سیلۍ مې کړې طوفان مې کړې ژوند مې کړې جانان ژوند مې کړې جانان مې کړې سیلۍ مې کړې طوفان مې کړې ګل مې کړې وږمه مې کړې وږمه مې کړې خوره مې کړې او ردیف مې کړې غزل مې کړې جانان قافیه مې کړې ردیف مې کړې غزل مې کړې جانان قافیه مې کړې او مقطع مې کړې د خپل ژوند مرثیه مې کړې نظم مې سه حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې په خلاص نشي د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې په خلاص نشو دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ څه وخت را سره نشته چې زه دې قیسې ته غوږ شم اوږدې قیسې ته غوږ شم زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ څه وخت را سره نشته چې زه دې قیسې ته غوږ شم اوږدې قیسې ته غوږ شم د یوسف د حسن زار د زلیخې قیسې ته غوږ شم ما ته لنډه لنډه وایه نن په منډې منډه وایه غونډې غونډه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان لور که په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ما په لنډه لنډه پوکه ما په منډه منډه پوکه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده د الله خبره څه ده او د مولا خبره څه ده منه نو که څه هم د اوبو شور ډېر دی ما یې ګټه چې دومره نه مطلبېږي خو د سودوال صاحب ته به وخت ورکړو بیا به پېغلتوب دی د لفظونو په حاشي ده پېغلتوب دی د لفظونو په حاشي ده عیاشي ده عیاشي ده عیاشي ده پېغلتوب دی د لفظونو په حاشي ده عیاشي ده عیاشي ده د وجود نه مې بدنامه خوشبو نه ځي لونګین مې په سینه کړي نن مې بل شاعر په خپل ځان کې وژلی نن مې بل شاعر په خپل ځان کې وژلی بل ارمان را پکې کړي خودکشي ده او د سندرو قتل عام روان دی د سندرو قتل عام روان دی خدایه قتل شوی څه بې رحمه موسیقي ده او پښتانه د شپې بلا په مخه کړي پښتانه د شپې بلا په مخه کړي د رڼا په ګزارونو پابندي د لاهوری کرن تصویر دی را سره دی په الفاظو کې مې کړې عکاسي ده او خپل غزل مې ښکلوی درویش روښانه پیغله شوي مې په غېږ کې شاعري ډېره زیاته مننه نو پرویز بیسودوال صاحب به راته څه وایي ډیره زیاته مننه تمیم صاحب زه هم په خپل وار سره ډیر زیات خوشحاله یم چې دانش صاحب سره په لومړي ځل باندې وینم او زه چې څه وایم دا به دته ډالۍ وي غزل نه مخکې یو دوه بیتونه دي چې رانجه دې تړمه اوښکو سره ځنې لاندې راشي رانجه دې تړمه اوښکو سره ځنې لاندې راشي رسوا نشي غرور به دې پوښتنې لاندې راشي ته څه وایې چې خدای به دې زما په قتل معاف کړي ته څه وایې چې خدای به دې زما په قتل معاف کړي ته څه وایې چې غر به دې لمنې لاندې راشي غزل چې نه یې مینه نه یې بنګ خرابوي نه یې مینه نه یې بنګ خرابوي شبګیري د سړي رنګ خرابوي
ډېر ښه. نه. نه مینا نه مینا نه بنګ خرابوي، شبګيري د سړي رنگ خرابوي. دومره کرکه زړه کې مساته قربان، دومره کرکه زړه کې مساته قربان، فولادي اوس په نزنګ خرابوي. واه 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 ډېره زیاته مننه. واه واه واه. دومره کرکه زړه کې مساته قربان، فولادي اوس په نزنګ خرابوي. او واه بغاوت د غزل حسن یو په دوه کړي، بغاوت د غزل حسن یو په دوه کړي، بغاوت د غزل حسن یو په دوه کړي، مایوسي د شعر هنګ خرابوي. ډېره زیاته مننه استاد. بغاوت د غزل حسن یو په دوه کړي، مایوسي د شعر هنګ خرابوي. بې سودوالی دی بیخي بې لارې کړی، بې سودوالی دی بیخي بې لارې کړی، شوخ نجونې دا ملنګ خرابوي. ډېره زیاته بې سودوالی دی بیخي بې لارې کړی، شوخ نجونې دا ملنګ